كسرنا حروب أزاوية اس دا د دا د یور په مرکانو په نه داس دا ټوټه داس سیستم لګولای چې خپل مخ په چکی شون دی ولر اس په کونه او ته لګولې په دغه د پپې خو نه ستکه څنګه یا په غریب دا نن د تخفیر او دغه کومه دې او دار راځه چې ورته سينه لږ کې زور ورکړي اره خو اره بیا ya ahí te la guía de que no te has visto acá. La otra vez de la cosa está de la tienda de la novela. Baja, vuelta a estar. Joder, da que robar, cara. No es que pasa, no, cara, te queda. La guía de estar aquí, tío. Está muy pesada, mamá. Está muy pesada. Dale, te quiero ver la novela. أبني بس على قابل لا يبي ما تدري كني